بسم الله الرحمن الرحیم. The default constructor, parameterized constructor یا constructor overriding او constructor overloading explanation د پاره دا example لیکم. For example دغه ما د کلاس لا شو کړ ټیسټ مې ورکړه. ی ټیسټ نه بعد مدل ته شو کړو د private data x specifier نه لاندې مچ شی ولیکلو. دلته مو ولیکلو integer a او b دا دوه ویریبل مو ولیکل. زه دلته شی کوم د public x specifier نه لاندې direct شی لیکم parameterized constructor لیکم. ځکه چې ډیفالت ولیکم بیا خو ما سره پکې هغه مسله نه شو کېږي. زه تاسو ته مسله شو کېدل غواړم. ما ورته څه وویل چې ډیفالت کنسټرکټر لیکم یې خو امپلیمنټ کوم یې نه. مطلب دلته به زه شی کوم کمنټ شکل کې په ملټي لاین باندې به زه دا کمنټ کم ایډ م کړلو خو بیرته م چې کړلو دا م کمنټ کړلو. لاندې راغلم دلته م ولیکلو چې ټیسټ او په ټیسټ کې دننه م ولیکلو فار ایگزامپل x او دلته م ولیکلو انټیجر y انټیجر x او انټیجر y او په دغه کې دننه به زه ډیفاین کم چې a is equal to x او b is equal to y. زه به لاندې راشم فار ایگزامپل دلته به یو فنکشن پکې د ډسپلی اول خو دا چې زه به دا ټرمینیټ کم دا بلاک او دلته به د دغه لپاره به یو ډسپلی فنکشن ولیکم. فار ایگزامپل ما ولیکلو void ډسپلی او په ډسپلی کې دننه به زه چې وکم په کوم ډیفینیشن پارت دی په سی آوټ باندې به د دواړه ویلیو زه پرنټ کم a سپیس مې ورکړلو دلته به ولیکم چې a بیا به زه چې وکم ډبل کوټ دلته به ولیکم چې b او د b نه بعد به هم زه چې وکم کالن مو ولګالو فار ایگزامپل او لږ سپیس مې ورکړلو دلته به ولیکم چې b او دلته به ولیکم e and dl. ښه دا اوس ما چې وکړلو ما یو کلاس دوه شیونه مې پکې درې مې پکې ډیټا ممبر مې پکې ایډ کړلو پیرامیټرایز کنسټرکټر مې پکې ایډ کړلو ډسپلی فنکشن مې پکې ایډ کړلو. زه مین فنکشن لراغلم په مین فنکشن کې دننه په مین فنکشن کې دننه ما چې وکړلو د دغه کلاس چې کومې موږ سره ټیسټ دی د ټیسټ ما ولنی آبجیکټ ډیفالت جوړ کړلو او چې کوم دویم دی دویم مې چې کړلو پیرامیټرایز مې کړلو 20 مې کړلو 10 او 20. اوس ګورو چې په دا پیله آبجیکټ باندې دا پیژني که نه که نه یې پیژني نو څه یې او زه به په لاس کې چې وکم فار ایگزامپل ښه زه به فی الحال داسې وکم دلته به زه ولیکم چې ټیسټ انډرسکور سیټور ښه دا دلته پکې دا بار راغلو دا بار نه سپیشل کریکټر په نیم کې نه الاوډ فار راغلی هغه بار پکې راغلی و. دلته به زه راشم دا به زه کمپایل کم ګورو چې څه یې پیږي که نه پیږي خو که نه پیږي په څه شي نه پیږي څه یې چې زه دا آبجیکټ نه پیژنم دا څه شی دی. اوس که فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو دلته مې سیمی کالن کړلو دا مې ختم کړلو. اوس یې ګورو چې اوس څه یې اوس مې چې دا څله پیرامیټرایز کنسټرکټر مو ایډ کړی که نه دا به کله ختم شي کله چې زه کنسټرکټر ختم کم دا کنسټرکټر به ختم کو وبي ګورو چې بیا څه شی کی. دلته زه راغلم فار ایگزامپل دلته مې کلیک وکړلو او دلته مې څه وکړلو دلته مې کلیک وکړلو دا اوس پې زه کمپایل کم اوس څه نو دا څه مطلب شولو چې دا آپشنل دی کله چې پیرامیټرایز کنسټرکټر نه وي کله چې پیرامیټرایز کنسټرکټر وي دا به ته مست لیکي. اوس د مست لیکلو دپاره دلته ډېر سمپل سینټیکس ما لیکلی دی چې شی مې لیکلی دی دلته تاسو وکړو ما صرف و صرف شی لیکلی هیڅ شی چې شی مې پکې ډیفاین کړی نه دی صرف بریکټ یې مې ولیکلی که نه. اوس یې ګورو چې اوس څه یې اول خو دا چې لاندې چې کوم دی دا به زه شی کوم دا به زه بیرته واپس دا به دواړه آبجیکټ په هم زه ولیکم یو به نارمل ولیکم یو به پیرامیټرایز ولیکم. کمپایل مې کړلو څه یې ایرر ترې ووتو که نه. اوس که زه غواړم چې زه دا په ډیفالټ کنسټرکټر کې انیشلایز کم زه به لاړ شم د دغه اوس خو فی الحال د ډیفالټ ویلیو نه انیشلایز شوی زه د خپلو ویلیو نه انیشلایز کم دا مې د 100 نه انیشلایز کړلو او دلته مې څه ولیکلو بي مې ولیکلو بي مې د 200 نه انیشلایز کړلو. اوس په دلته لاندې راشم په ډسپلی فنکشن باندې بیا وګورم دلته به لاندې راشم دلته به زه څه وکړم او بی جې ډاټ ډسپلی فنکشن شته که نه ډسپلی فنکشن مې کال کړلو بیا به زه څه ولیکم آبجیکټ 2 ډاټ ډسپلی دا مې ډسپلی کړلو. په یوه کې په آبجیکټ 2 کې ما دا ډیټا ور کړې ده او په آبجیکټ 1 کې مې څه کړی دی ډیفالټ دلته مې په کنسټرکټر کې دننه ور کړله کمپایل مې کړلو څه ایرر پکې نشته دی دا به زه اوس رن کم چې رن مې کړلو په پیله آبجیکټ کې چې کومه ډیټا راغلي کومه راغلې ده چې کوم موږ په ډیفالټ کنسټرکټر کې سیټ کړله
نو اټ مین چې څه شی پکې زه سیټ کړم ما فی الحال د شي نه انیشلایز کړلو ای 200 نه که زه وغواړم چې د 0 نه انیشلایز کړم دا 0 نه هم زه انیشلایز کولی شم فار ایگزامپل دلته زه راغلم دلته مې څه کړلو دا هم 0 کړلو او بره هم 0 کړلو دا هم 0 کړلو اوس مې بیا څه کړلو کمپایل مې کړلو کمپایل شولو د کمپایلیشن نه بعد مې رن کړلو چې رن مې کړو تاسو کتای شو ډیفالټ ویلیو نه شوی انیشلایز شوی دی تاسو ته چې ما وی چې مونږ څه کو مونږ د ډیفالټ ویلیو د انیشلایزیشن لپاره دلته چې دا کوډ په خپل ولیکو نو دغه مونږ چې یو ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ اوس د کوډ د مونږ چې پکې دا کاپی ټکی استعمالو دا پکې سره استعمالو خیال وکړو مونږ کاپی به ویل کنه نو دا کاپی سره ورته ویل شي ګوره دلته ما 10 کړلو یا ما دلته ما دا ویلیو 30 کړه فار ایگزامپل دلته ما 30 کړله چې 30 ما کړله اوس که زه وغواړم چې زه د یو ویلیو بل آبجیکټ ته انیشل اساین کم فار ایگزامپل دلته ما څه کړی دا آبجیکټ 2 ولا چې کومه ویلیو ده دا خو تاسو کسو کنه ما سره څه ده 10 او 20 ده دلته ما ولیکلو چې آبجیکټ 2 از ایکوال ټو دلته ما کړل آبجیکټ 1 د آبجیکټ 1 ویلیو ورته ما اساین کړله آبجیکټ 2 زه بیا ډسپلی کوم اوس څه شی پکار ده چې دا کومه په آبجیکټ 1 کې ده کنه دا ویلیو پکار ده دا به زه کمپایل کوم ګورم چې څه یې خدا 1 پکې نشته دی کمپایل مکړلو خدا جیم پکې پریخي ټیک شولو اوس په دا ډسپلی هم شوله دا به زه رن کم چې رن وکړو ګوره اولنی آبجیکټ ما هیڅ شي نه انیشلایز کړی و 30 نه په دغه کې ما پیرامیټرایز ویلیو لګلې وه دلته مو څه وکړلو د ویلیو مو دلته ګوره اساینمنټ دلته که تاسو خیال وکړو ما څه کړی د آبجیکټ 1 ویلیو ما اساین کړله آبجیکټ 2 ته دلته کوم یو څه کال کیږي دلته ما سره کنسټرکټر کال کیږي کوم یو کنسټرکټر ډیفالټ یخ څه کار دی ډیفالټ چې کومه ویلیو ا کاپی کی شي ته د آبجیکټ ته نو ورته ځکه موږ یو ډیفالټ کاپی کنسټرکټر یو دغه کومه ویلیو اساین شو کومه چې د ډیفالټ کنسټرکټر ده کنه نو ځکه ورته موږ یو دغه موږ ډیفالټ کنسټرکټر اووررایډینګ هم یو او دا کوډ پکې موږ لیکلی ځکه ورته اووررایډینګ یو که پکې وی نه لیکو نو به ډیفالټ کاپی کنسټرکټر شي او چې موږ پکې ولیکلو ګوره ولیکلو ونه لیکلو چې دا کنفیوژن هم ختم کم فار ایگزامپل دلته ما څه وکړلو ما یو بل آبجیکټ جوړ کړلو ام څه کړلو ام هغه منامه وکړله آبجیکټ 1 اپیله ما سره ما آبجیکټ نه لیکلی دلته چې دا کومې ما سره د انیشلایزیشن دی فار ایگزامپل دا زه ختموم دا ما څه کړلو دا ما ختم کړلو دا څه شولو دا ډیفالټ شو کنه دا آبجیکټ 1 به د ډیفالټ نه انیشلایز کوي دلته به زه دغه انیشلایزیشن لپاره انپوټ فنکشن ولیکم فار ایگزامپل ما ولیکلو void input په void input کې دننه به زه څه وکم یو آبجیکټ په انیشلایز کم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې سی آوټ او سی آوټ کې من دننه ولیکلو چې انټر کا ویلیو انټر ویلیو د ا او د څه شي لپاره د بی لپاره دلته به زه څه کوم دا به زه ختم کوم دا سټیټمنټ په سیمی کولن سره او په سی ان باندې به زه څه کوم په ا کې او بیا په بی کې به ډیټا واخلم دا کار مو وکړلو زه به اوس راشم دا کوډ کې دلته به زه چې دا کوم آبجیکټ 1 دی آبجیکټ 1 که زه ډسپلی کوم هم څه پکې نشته دی نو زه به دلته څه وکم دا آبجیکټ په اول په انپوټ فنکشن سره به زه انیشلایز کم مطلب په رن ټایم به ولا ویلیو ورکم لکه چې کوم ګیټر فنکشن دی چې کله پکې ویلیو ورکم ما بیا ډسپلی کړلو دلته به څه وکم دا کوم چې آبجیکټ 1 دی په دغه کې خو څه نشته کنه ګوره دلته ما سره دغه دوړو سره به کوم کنسټرکټر کال کیږي کوم کنسټرکټر به کال کیږي ډیفالټ به کال کیږي کنه ډیفالټ له چروشي په ډیفالټ کې څه دی هیڅ شی کې نشته نو دا به د څه شي نه کوي دا به د ډیفالټ ټایپ نه انیشلایز کوي دغه ډیفالټ ټایپ څه انټیجر مطلب دا به د 0 نه انیشلایز کوي دا به هم د 0 نه انیشلایز کوي اوس دلته مو دا ا او بی د آبجیکټ 1 د پر انیشلایز کړل څه شي نه دا ډیټا نه دا ډیټا ول زه پر رن ټایم ورکم او بیا دغه چې کومه ډیټا نه دا زه په کاپی کنسټرکټر باندې دغه ډیټا کاپی کم شي تا آبجیکټ 1 ته نو دا ګورو چې دا کاپی کیږي کنه کاپی کیږي کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی دا نه بعد زراله مرن مکړلو چرن مکړو موتی چې ا بی د پر ویلیو ورکا فار ایگزامپل 40 مولا ورکړو انټر مکړلو څه شی وکړلو ګور دلته مو سره دا ویلیو څه کړلا دلته مو آبجیکټ 1 آبجیکټ په مکل کړی نه کنه خدلته مو دوا پر ادا کال کړی زه خو بوس آبجیکټ 1 کال کم ځکه چې دلته مو څه کال کړی دی دا ډیټا په دغه کې ما چالي دا ګوره یو پیر ما ډسپلی کړلو دا سنگولر آبجیکټ دا ځان لا آبجیکټ
بیا ما object 2 کې به دا ډیټا راسي دغه کې به چې ډاینامیکلی زه کومه ویر کوم په دغه کې چې کومه کاپی ډیټا ده کاپی ډیټا به کې راسي اوس یې ګورو چې دا پکې راسي که نه کمپایل به کوم ځکه چې کوډ کې مې چینج وکړلو دغه نه بعد به رن کم رن مکړلو فار ایگزامپل 40 مې ورکړو 40 مې ورکړو انټر مکړلو پهلا او اخرانه یو ګوره دا څه شی دی دا object 1 دی دا object دی او دا ما سره چې object 2 دی نو موږ وکړو چې په کوم object کې ډیټا وا په ایکوال باندې چې دلته مو اساین کړل دغه کې تاسو کتای شو د object ډیټا چې ما په کې پرن ټایم باندې ویر کړل 40 دا دلته په ایکوال باندې اساین کړل په کوم یو کنسټرکټر باندې په ډیفالت کاپی کنسټرکټر باندې حالانکه په ډیفالت کاپی کنسټرکټر کې هم کوډ نه لیکلای خو دا څه شي لپاره استعمالېږي د اساینمنت لپاره د انیشلایزیشن لپاره انیشلایزیشن د دغه object د څه شي نه وکړلو د دغه object د ډیټا نه وکړلو مطلب دا چې په دغه object کې چې ډاینامیکلی ز کومه ډیټا اچم پرن ټایم بوما ډیټا به اساین کیږي چې د دغه بل object ته د دغه الیمنت په دومره ډیټا نه انیشلایز کیږي ځکه ورته موږ څه یو دغه موږ یو ډیفالت کاپی ځکه چې دغه د ډیفالت چې کومه انیشلایز شوی ډیټا ده یغه نه دا ډیټا انیشلایز شوله ځکه ورته موږ ډیفالت کاپی کنسټرکټر یو کلیر شولو په نیکست کلاس کې به ان شاء الله چې موږ